ओके बिस्मिल अल्लाह रहमान रहीम राजू नहम लेक्चर के नाम सही था मुग थर न्यू पूरी खबरी कड़ी वो लबर मु व्यू औ सॉर्ट बाय और रिफ्रेश पूरी खबरी कड़ी यो बर पावर पाते दे अल बदाशान वो सही ना गोरा पेस्ट ऑफ पेस्ट पेस्ट कारण के का ना खड़ दे और पेस्ट शॉर्टकट गोरा तास पेस्ट खपेज नहीं यो یو ځای نه تاسو یو سیز را کاپی کوي اره بل ته پیسټ کار شروع کوي تاسو سیز نه کاپی کړی دا بچا صحیح شو یا یو سیز کټ کوي که یو سیز مو کټ کوي یا مو کاپی کوي دلته بیا پیسټ کار پیسټ ونه اچول او د پیسټ د پاره شارټکټ شي دی کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی او کنټرول سی کاپی کنټرول ایکس کټ او کنټرول وی چې دی به پیسټ کنه وسه کنه او کنټرول سی کټ او کنټرول ایکس ګورځي دې سی کې ونه مبره कंट्रोल सारा कंट्रोल सारा सी हुआ दबा तो शाम का भी कहीं कंट्रोल सारा एक्स हुआ दबा तो कट के भी और जगह जितने का हिस्स का भी क्या कट के पेस्ट को दोनों पेस्ट हुआ ठीक है ना तो कंट्रोल वी दबा तो पेस्ट कहीं उसी का चावल सही ना नो फॉर एग्जांपल दा दा दिस नमक भी कुदासी دلته د سیم کویشن چې کنټرول دی وی وا او دا سیم کویشن ګور وس پیسټ کار شروع وچ پیسټ دا راغره پیسټ مشکل خو بني نه دا پیسټ بیت دې ته کوم دی زنه یو پیسټ دی ورور ها او بل چې دی کنه هغه پیسټ شارټ کټ دی تر موږ دوه نه مس سفر ګور زبل ته زر زر یو فایل جوړ کوم صحیح ده ورډ فایل نیو نیم ورور چې نیو او دې کې بل کلیک وکم صحیح ده هاي اس سب میں کو گورا دیزن دا فائل زرا خلم چیک او میں کاپی او دیزی کی چیک او میں پیسٹ کاو میں رور جانا رور جانا دا کم نیو فائل چ دے کنا ال تمشتا او دل تمشتا خود دوانا جلا جلا فائل ندی کدی فائل کی تغیر را ولی باقی کی تغیر ناراضی ڈیسکٹاپ سرچ کنٹرول دا ڈیفرنٹ فائل دا ڈیفرنٹ فائل یس او کاغا ڈیلیٹ کئی پدما نکم تاثیر نغورسی او کدا ڈیلیٹ کئی اغه ما نکم تاثیر نغورسی فور ایگزامپل زبر اشم گور دی جی کی بورس طرح یو نے ویسی زاپ پکم نیو ورڈز ار ایڈیٹ اٹل اس طرح سیف کو دل تا تغیر را لے مگر دل تا بدا تغیر نی ویرا غلی نیو جکتا اپ بیل فائل دا بیل فائل دی او کزا دا فائل دی زنا ڈیلیٹ کم ڈیلیٹ کا دل تا بدا فائل وی اب چر دا باغ کی تغیر راول د کی ناراضی ہاں پتہ کی ناراضی دوار ڈیفرنٹ فائل نہیں دی صحیح شو کنا اس پہ ایک بل فائل جوڑ کما او دی تب ہم دا ورڈ فائل بجو کما او تا نمبر ٹیسٹ ادا بخلاص ک ہائی ہیلو ویلکم سب میں کو کنٹرول ایس سر سے واز دیٹ از ان دی کام کاپی ګور کز دې کی پیدا پیسټ کوم وس پیسټ نو ام پیسټ شارټ کټ ګور د شکلم چینج غشې دی بعد غشې نو پیسټ شارټ کټ سمانا دا سیز دل ته پیسټ کا خدا باغ پوری لینک وی شبه وی اکچول دا به هیڅ سیز نی وی مگر دا هغه فایل دل ته شارټ کټ پروت دی ته چې کله په دکلی کو کې کنه ته وای چې ما دا فایل خلاص شو په اصل کې تا اما هغه فایل خلاص دی ګور راشه او دې ذکر ته وای کا نیو ټیکست دا په دې کې ځاپ کو نه ها دا صف کا دا ټیکست اکچولی دا فایل واغې پر نه خته دی کنه نو دا بوز دل ته هم راغلی وي په دې فایل کې با هم را دا تغیرات راغلی وي ټیکست تراشا نیو ټیکست ای ځاپ شوی کنه نو اوس راته دا وای چې دا فایل ډیلیټ کم دا ټیکست هغه به کار کوي ډیلیټ کی یو او پروت وی خو کاربا نه کوي صحیح ده کنه خو کدا فایل ډیلیټ کم پاغه من هیڅ تاثیر نه ورته تو یو والی ګورا اصلي فایل هغه دی او دا مې اغه نه کاپی کړی او دا مې دا غي شات کړ دلته چې وړه ګورا اصلا کار څه کیږي دلته چې کلیک وکم امر ته هغه فایل خلاصي کوي ولته چې کلیک وکم امر ته هغه فایل خلاصي اصلي فایل هغه دی دا د غاسی نمائنده دی دلته چې کلیک په وکړي بیهایند د سین کې دا ما هغه فایل ته وي ګور زه هغه فایل ډیلیټ کوم لازم دا فایل به ډیلیټ کوم صحیح ده ډیلیټ مې کو دا فایل خو پرو دے وکړ باندې کوي ګور کلیک وکړه
With the item test that UCX that this shortcut refers to has been deleted. That shortcut chichata jorsheo aganashta. You finish the whole chenity, that sentence is not it. I guess the last one was the bekar. That was carnate. The paste of the paste shortcut transfer for patient. Paste the Gerskal bin number the last. Oh, say that. مشکل خوانی تر دید پوری نو پیس شاٹکٹ دا سیوی کنا گلابا چی دا دا حقی و شاٹکٹ دلتا پوری دیچی پی کلیک و کری تا آماغ تا بوزی مشکل خوانی تر دید پوری اور پسی دلتا گورا انڈو ڈیلیٹ ری کردی دلتا اس دا کار سکر کئی دیز نما یو سیز ڈیلیٹ کو کنا اس دا گوارم چاگا یعنی انڈو سمانا تا سو اس دا دیز دا کئی یو کار تا وکرو بیتا پی پخیمانا بیتی را ہوئی انڈو دا گورا دو سمانا کار کول انڈو بیلت ری لازم است صحیح شوا نو دا ایو سیز ما ڈیلیٹ کو اس برا شم انڈو ڈیلیٹ بوا اگر بی دی راو صحیح شوا ایو سیکل بی نیراو یا از رازم گور دا فائل زر رینیم کو مدی تور کو ما زاکر نمو تور کو وار میکو کنا رینیم میکو اس دلتا گورا اگر دا لبس بدلی گی انڈو رینیم تا دا فائل رینیم کو بی تا غواری آر آغا زور دا غتی حالتی راوڑی کلک پیو کرا بی تا کی جی کی جی شو لوگ یو سیس ڈیلیٹ کی شاید دیز نتی یو سیس بل رقم عملیا پہ ہو کی خو انڈو سمنا دا عملیا بیتا گورا اگر ڈیلیٹ ہم انڈو ڈیلیٹ انڈو رینیم دوانا ہے اس را اس گورا اس دا انڈو دا پارا تا سو تبس دیج کی لگ خب ہوئے کم چھے انڈو ریڈو دوانا تا سو جدا کے سیدہ پا ورڈ کی بم پیز دا کرما پا ہوئے کم سنگ مو پارا دلتا لگ خدے گورا ما وہ لیکن اس اچھن نشتا کنا ما یو لیکن اور لیکن ہوم صحیح شو کنا بیم وہ لیکن جان بے مولیکل خان بیا راغ لندہ خان میں بولڈ کو اور بیا میں سر کلر ور کو اس آخرے کار ما چاو کو دیتا ما سر کلر ور کنا زوان دا انڈو کما چھے کما مانا دا کار بیتا واقع لما دیتا پار شاٹ کٹ دے کانٹرول زیڈ کانٹرول زیڈ بیتا شاٹ لڑا ما بولڈ دے دا بولڈ میں کلے اسم دام شاٹ دام بیتا واقع لما یم دا خان ام واقع لما یو یو کار ختم اول شاٹ تک دیتا وی انڈو کنٹرول زیڈ ہوتا ہوئی اس لیے کافی زیاد کیا گا نا اگے کی ڈیزائن نو ور کے آغا تنو غوار چا ڈیزائن پر یو یو سٹیپ شاٹ اسی بیتا کنٹرول زیڈ او ک غوار جی بی تی راوڑی کنٹرول وائی چھ کنٹرول وائی گور بیتا اس تا شو کنٹرول زیڈ انڈو کنٹرول وائی ریڈو پکر دس دی جی راشل تو گور کلک پیو کا شاٹ تک گور وے انڈو کنٹرول زیڈ ریڈ دی ریڈو وے ریڈو کنٹرول وائی مانا کرتا ہے کار کو کنا خوخ دینو شبیت شاتا سی کنٹرول زیڈ ہوا او کبھی تیرا وڑی کنٹرول وائی ہوا پوئی شوئی پری یس سچی پوئی شیئی سنچی پوئی نشی گورا خدا موشو پیسٹ او پیدار چو شدا مکڑے اس رازو پاور تا اصلی موضوع چھے دا پاور پاور بر تاس تو ماں بیلیو کنا چیتا سو کل کمپیوٹر لگا ہوئی دو دا پاور بٹن نبی لگا ہوئی زکا بلا لائے نشتا خود چی بندہ وی دا پاور بٹن نبی اس کلم اس کلم نہ بندہ وی نو خو کمپیوٹر با لگئی حتمن دا بٹن نہ خو بندہی بے دا بٹن نہ نہ سکسس پوی سی بے بندہی سی بندہ وی دا پارا موسر مختلف پی لار بی خان نو زبتا سو سا یو اپشن وی ما تاس بے یو زکا وی مکا دمرنی اپشن چی کتا کمپیوٹر دا گل کول دا پاور دا ختم وی دا پار دین دی کمپیوٹر سرا کولا کتا سو دا کمپیوٹر دا بٹن دا بندی کنا یو زن نٹول پروگرامون تا سکسس پوری دا پروگرامون نہ بندی ہو کتا سو کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کی سی نو ٹول فائلوں کا امر کا ور کا کی کیتا سو بند شو پر او دا ٹول پر زون پکرا کا برکوزی نو دس دا کمپیوٹر تے اس مشکل نو جڑی او دا چتے کس زبتا سو سی کسا وکم سنگ مخ خدا سیدا نو تا سو بد بٹن نہ اس کمپیوٹر نہ ور کا وے شٹ ڈاؤن کا وے بھائی شٹ ڈاؤن بدا سی چ سکسس پوری ٹول پروگرامون گل کی ټول پروګرامونه ټول کلاس پروګرامونه بند بند بکی او کمپیوټر د ټول فرزونو په قرار قرار برق اوزی او به کمپیوټر بند شي صحیح ده شټ ډاون څه کار کوي ګلاب ها ستا کمپیوټر بندې ګوره خای کلوز آل اوپن پروګرامز ګوره یاد ساته څومره پروګرامونه چې خلاص وي اب بند شي او دا غوړسته به کمپیوټر هم بند شي او د ټو د هر پرزه برق لري کنه سی پی یو ریم د ټو نه پکا کار برق واخلو کمپیوټر سکسس پر بند شي شټ ډاون نه پېښو
وګوره شډاون کې یو خبرې اسدي دا پروګرام دی دا ما سٹارټ کړی دی ګوره اول ګوره دا ایا دا پروګرام چې ما سٹارټ کړی دی او ما دومره لیکنه کړی دا دا ما سب کړی دی نو چې ته کمپیوټر شډاون کې څومره پروګرامونه چې ستا خلاص وي سب کړی دي هغه به ختم دا به ختم شي فار ایگزامپل دا خو لږه لیکنه ده فار ایگزامپل تاسو درې سوه کرښې یا لس پنځلس صفحې لیکنه کړې ده مخکې د شټ ډاون نه ده حتما صف کا ځکه شټ ډاون کې دا کمال دی چې څومره خلاص پروګرامونه یې ټول بندوي او صفحه یې ده نه صحیح ده فار ایگزامپل تاسو یو فلم سٹارټ کړی دی اووه دېرش دقیقې کتل شوی دی او تاسو کمپیوټر شټ ډاون کړی چې بېرته خلاص کړي آیا فلم به مغزه کې ولاړ وي نه نه بھائی وروسته ځینې شیان شته لکه هایبرنیټ کې خود کې نه دا تاسو دا کړل ټول خلاص پروګرامونه چې په هر ځای کې ته ولاړې هر ځای تر رسیدلې هر فایل دې خلاص کړی دی شټ ډاون دا ټول ختموي مشکل خو نه دی نو شټ ډاون مزدا چې شټ ډاون ټول پروګرامونه خلا بندي څه خلاص پروګرامونه یو تاني سب کړی دا باید سب کې به شټ ډاون کې صحیح ده د کم ځای نه شټ ډاون کې وېش نمبر 1 دلته راشه اے دلته راشه سٹارټ بٹن باندې کلیک وکړه او دلته دی پاور بٹن باندې کلیک وکړه دیز نه شټ ډاون یو طریقه صحیح شو مشکل خو نه شټ ډاون بل طریقه alt f4 وا دیز نه شټ ډاون نو اوکے مشکل خو نه دا طریقې شوي درې ما طریقې دا شارټ کټ جوړول چې شي جوړول شارټ کټ جوړول شارټ کټ بچنګ جوړي او رائټ کلیک بو کې او شارټ کټ تبرش عدالت بولی کی دا بند دا ونس لیکي ها شټ ډاون یو لفظ هم نه بندې شټ ډاون فاصله فاصله حتمی ده دا ماینس علامه به وکاره به بولی کی اس ماینس اس معنا شټ ډاون شا ماینس ٹی او به فاصله صفر بولی کی دی کمانډ سمانه دی کمانډ توسي ته کوم دا کدا شری وکړه دی کمانډ شټ ډاون معنا بند شا ماینس اس معنا اس معنا شټ ډاون ماینس ٹی سمانا په څونه وخت کې بند شا ضرورت صفر ثانیه کی پچھگی صفر ثانیه کی صفر ثانیه کی د دې دا معنا دا چې په دې شارټ کټ باندې چا کلیک وکړو بس وخت باندې نیسی صفر ثانیه کی بندوا خو ګور تاسو دا شارټ کټ نو څنګه چې تاسو سکرین پر سر دا جوړ کو کلیک پکاو تاسو سره کمپیوټر ګول کی خو یا ساتل د سیل دا شارټ کټ جوړوي شي شټ ډاون ماینس اس ماینس ٹی دا وخت په ثانیو کې ورکې اسو شل دا سمانه استعمال استعمال فار ایگزامپل تو وای یار زنه خل ډیسټریکټ رولز اتر کی چې زب کمپیوټر استعمالوم دی یو ګنټه پر ګیم مم کې خپل څه خو یو ګنټه نه خو بزونه نه کارم خو زنه وکه چې ګیم وشي کور شو به مندو ګنټه تیر شي نو ځان ته د سیستم جوړ کړي دا په سانیو کې وخت ورکی فار ایگزامپل 2 ګنټو د پاره او کلیک پوک یو نور به ګیم سٹارټ کی چې کړه 2 ګنټه پر شي د اتوماتیک کمپیوټر کوم نقصان خو کمپیوټر کې نه راو نه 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 نقصان نه البته چې دا کوم پروګرامونه خلاص وي هغه در سکسسفلی بندای او بیا چیکې نو دا می ګوره که چې تاسو کمان غلط وی کړی چې دا تاسو سیس غلط لیکلی بی او ماینس ٹی زیرو نو بیا ګوره که غلط مو لیکلی بیا و نیکست سره مخ کې نزی چې نیکست سره مخ کې لاړې پیش سیاسی دی نو جو تار سیس ورکې فور ایگزامپل خان د شارټ کټ نیم د شارټ د خان نو مخ کې ته پروت دی ځکه وانه واستو خان دې ځکه یو خان نو پروت خو زه بیا مو واست په دې باندې اوس کلیک وکړ کنه صاحبہ دا به دا کمپیوټر اوس ګل کوي خو مونږ په کلیک پدنه کوو چې موږ سل تر ریکارډینګ ستاسو دی مونږ یو بل کارو دا خو ته خایم ما اوس ګوره دلته زه کنه کومه چې دې ځکه او دا ریکارډینګ سٹارټ دی چې بنچ خو ریکارډینګ لمزه دي کنه زه به ورسلایزیشن وکم څنګه مو خبره دي چې تاسو ګوتی مو وایخه یو نقلي کمپیوټر دې ما سره را سٹارټ کوم هغه بند شي به زموږ ته پروا نه کوي دا نقلي کمپیوټر دی خا دې کمپیوټر په منځ کې بل کمپیوټر دی یو کمپیوټر په منځ کې بل کمپیوټر دی دا کمپیوټر سره سورس راځي په تاسو ته کی ورته دا داخل کې بل کمپیوټر مې را سٹارټ کوخه دلته به جوړ کوم څنګه مخه خدي رائټ کلیک بو کوم نیو ته براشه شارټ کټ ته براشه وګلی کوم شټ شټ ډاون ډاون ماینس اس ماینس ٹی زیرو او فور ایگزامپل نو موټر کوم شټ ډاون ته ور کوم فور ایگزامپل دې کوم دیس پی سی جوړ شو کنه دلته اوس ګور دیس پی سی جوړ دی خو رائټ کلیک کوم په دمه نه توري ښا او د پراپرټیز تر ازم او د جنرال شارټ کټ ګورې دا اوس د کی دی من خو سپای پلی کلیو کنه
یو تاسو دې یو ټریکم کوي شي دې منه خو صفه لیکلی چې شټ ډاون کنه چې دې من چې تا شټ ډاون لیکلی ګور یو یو دې د پارت جوړوي شي چې تا جوړ کزان سره کېد چې هر وخت کلیک کوي بس تاسو به کمپیوټر شټ ډاون کوي نو تر سیم کوي شي په خپل کې په خپل کې اوس به تاسو ته خمو په خپل کې کنه ګوره دې کې یو ټریک دی څنګه ټریک څنګه کوي ته یو شارټ کټ جوړې شټ ډاون د پاره نو مو ورکه دیس پی سی او هغه دیس پی سی شکل ته ماړي او دلته کې دی نو چې چا کمپیوټر کې جوړ نه کس راځي غیر دیس پی سی کلیک کوي ته کمپیوټر شټ ډاون کیږي به چې شارټ کې به چې راځي به به تاسو رقم چلے کمپیوټر می خراب شوه دی نو دا شارټ کټ جوړ شو اوس به رائټ کلیک وګورای او دې شارټ کټ باندې رائټ کلیک کړو شارټ کټ اکس چینج کم پراپرټیز ته راشي او دې کې ګوره چینج آئیکن یې لیکلې دی چوز ان آئیکن دلته به آئیکن ته تاسو انتخاب کوي ګوره دیس پی سی آئیکن دیس نه اوکے کا اپلای کا اوکے کا ابو دا دیس پی سی دی دا ورزل ته کې دوا نو چا کا درازي او په دیس پی سی باندې ډبل کلیک کړئ نو کمپیوټر بورتا شټ ډاون صحیح شو دا کمپیوټر شټ ډاون کې خصې سب پاینل چې خلاصې ټول بندې د روزانه نه سپتي او په مخې ښه به تاسو کمپیوټر ته لګینو ځکه شټ ډاون شو به تاسو دیس نه ولګو تاسو کوي او ستلته ګورای ما چې په کلیک وکړم دا شټ ډاون شو کنه تاسو کوي چې دې په منځ کې و پوم لري کې 15 منټه لس منټه دوه نو خبرس مشکل خو بني اوس راځو بل طریقه درې درې کې ویل سو درې یو طریقه دا ویل چې الټ اف 4 و یو مرته ویل چې سٹارټ مینیو ته بلار شي ته هغه زه هم ته خو کنه مو کته دوه طریقې شو درې طریقې شو الټ 4 وایي او الټ 4 وایي شارټکټ طریقہ شو او یمې تبره طریقہ مو فودلا سٹارټ مینیو دلاري او ویډیو روانه ده دا چې دا کنه منس کې بل کمپیوټر کول شو خا دې دا ویډیوز دمه تاثیر نه کوي دا ورچلایزیشن دا منس کې بل کمپیوټر دی ها اوس راشه دا بل طریقہ مو بل طریقہ د سی ام ډی دلاري چې لا سی ام ډی او زه دوی سی ام ډی تاسو په سی ام ډی کې شل ډیر کمانډونه زده کړل ها او کنه دا کمپیوټر سره پلک چالان شي اوس سیم ډی یو تور پرده ده چې دا تور پرده ده اوس دا چې کله استعمال خلک ډیر امپریس کوي چې ولا سړي هټور کار کمانډونه کوي تاسو ما ویل دا چې موږ یو کار اندسي ګرافي تاسو ما ویل چې کنه ربي ته مدا خبره کړو کنه چې موږ د سیم کوي شو چې یو کار دلته د ګرافیک لاري وو او بیا راشته چې ما فولډر جوړ کړی پاول ورځ او بیا راشته سرچ کې ولي کوي سی ام ډی څنګه به سی ام ډی درازي دلته سرچ تراشه سرچ ده او د سرچ کې ولیکای سی ام ډی چې شي سی ام ډی دی سی ام ډی تاسو به سی ام ډی راخلا شي دا سی ام ډی ها تاسو او دې د سرچ ته براشي دوه طریقه دا وره بي ها دلته ب کلیک وکړي او دلته براشي او دې نه شټ ډاون کی یو طریقه دا شو یو الټ اف 4 شو او یو شارټ کټ شو بدا شارټ کټ دې بده اوس مون کلیک ونه کوي یار زه درنه کمپیوټر بول نشي بل طریقه شي دا دې کرایټ کلیک وکړي او جلد کی یو ته کې وشرا کې پوکې ډیلیټ کوکې خو زه په ځکه کمپلیټ نه کوم ځم چې ترای دې نو ډبل کلیک پیو شو بیا راځم شي ګورې سیم ډی ته پڅه کې سیم ډی ته پڅه شي ها وینډوز اس وا چې تا سرچ راشي چې راشي سرچ او په سرچ کې ولیکا سی ام ډی دا ته پته کتور پر دره خلاص شي نو تور پر تک یو کمانډ دی ابو اس لیکي شی به لیکي کمانډ ابو دلته زونه لیکم زه به دې ورش تل تلاش په ورش کې به لیکم څنګه یو دلته ځکه حالت به کمپیوټر باندې باندې کیږي دلته براشي سی ام ڈی به ولیکي انټر وکي کمانډ شې دې شټ ډاون سلاش اس دا وګورا ګورا بل طریقې چې شوه بل طریقې دا سرچ ته براشي پر سرچ کې بولی کی سی ام ڈی تور پردا ته کمانډ لاړ ته وایي کمپیوټر بولی کی دلته بولی کی شټ ډاون سلاش ماينس اس او ماينس دي دا خبر به کې نشته شټ ډاون سلاش اس د سره کمپیوټر شټ ډاون شي ګوره ډاون نه کې دا دا دن نه دی خیر دی خبر نه د سره دا کمپیوټر څنګه شي شټ ډاون شي سی ام ڈی شټ ډاون سلاش اس A system shutdown has already been scheduled. Ha, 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 say that. Go ra, ha, ha, so way. System, ma, shutdown, shu, lik, wakhi, wini. Dik, tas, wakham, warka, wesh, ha? Oza, da, wain, chi, wakham, warka, wiki. Oza, di, card, start, stop.
خبر لابا نو بل طریقې چې شوا بل طریقې دا شوا چې ته ولاړ شي سی ایم ڈی ته او سی ایم ڈی کې به کمانډ ولیکي شټ ډاون سلاش اس ګوره دته موږ سره دوه سلاش دي یو دا سلاش دی یو دا سلاش دی دا دوه زده کوي ښه دا سلاش چې کوم دی کنه دا دیز کې دا سلاش دی دې ته موږ وایو ګلابا دې ته موږ کم سلاش وایو خبرې دا سلاش دا ما چې تاسو سره سم کو دا یې دا یې دا دی سلاش ته موږ وایو فورورډ سلاش فورورډ څه معنی یعنی ګورئ د کرښې لاندې برخه کې دا سلاش مخکې تللی دی دې ته موږ وایو فورورډ سلاش او بل دا سلاش دی ګوره د کرښې په لاندې برخه کې دا سلاش شاته تللی دی دې تر تا فکر شته دې ته موږ وایو بیک سلاش صحیح ده سلاش نو شټ ډاون فورورډ سلاش منتی استا به وای د سره به کمپیوټر شټ ډاون شي د کمانډ کې نور ډیر هم خبرې شته خو زب کې ډیر ژور نظم ځکه به تاسو خپه کیږي معنی ځکه کله شټ ډاون کمانډ لیکم کنه تاسو کله شټ ډاون کمانډ ته یو لیکي او د سلاش سره یو کوېشن مارک کې دوی معنی دا چې دی خو نو چی استعمال یو تاسو به دومره شي اندر کې د سره اپ هم کاروي شي د اس په ځای پی مور سره کاروي شي ګورل تاسو پی لیکلې پی ور سره ولیکا وې بيخي به وارنینګ هم نظر کوي ګور لکه د سم کوي شي شټ ډاون سلاش پی ورا مخکې کې خل لیکړې سلاش اس سره وارنینګ راو اما وې اوکي کو به وشو کدي پی والو بيخي وارنینګ هم نظر کوي دوان تاسو زده کوي او نور ډیر کمانډر هم پدې کې شته خو زه هغه باندې به وسنه ورزو تاسو د سیو لیکي شټ ډاون پی سلاش پی کم فارورډ سلاش پی دې سره دې برن کې وارننګ درکې دي لاندې کې بيخي وارننګ هم نظر کوي مشکل خو بني نو د شټ ډاون مو ویل شټ ډاون د سړو طریقې مو ویل ان شاء الله هاي برنټ او د نور شانو به سبا وي بس څنګه نو ویډیو بيخي بل لنتي کې اوکي